حضرت ابوبکر صدیق فرمائی کہ ذو تجارتی قافلہ کی علاقے تتلی اما دالا رستنے خبر ادا دادا پیدائش نہ رستو خبر ادا پخوانوں کی تابونوں کے نبی علیہ السلام مبارک او صاف پراتے دی صفتون پراتے دی پخپل بخاری حدیث تے یہ دما صفتون پا پخوانوں کی تابونوں کے پراتے دی قرآن شریف کی چاہ اللہ تعالیٰ فرمائی چے دا آیتون دا قرآن دی پٹھائی یہودیان یادی علماء اغینم اغا خبر مرادی دی چھے کم خبر دا پیغمبر علیہ السلام پشان کی پا پخوانو کتابونو کرا گری یو علاقی تا تلیم تجارتی قافلہ کے نو مانا قافلہ گڑا وڑا شوا نو ما تا پوسو که قافلہ پا کم تلی دا نو چاوی پا دی لار نور پسی تلم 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 لار میں غلط اکلا زیال مازی گرے دے و زم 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 یا خدا پاک دا سوشو دا خو مانا لارا خطا شو پروردگارا یو زنگل باندے ورلم کی پا زنگل ورلم یو رنا میں اولی دا میں یرا انشاءاللہ رنا خو اغز ہے کیوی چی کم دے خل کیو رگ دے لزان رسو پا خواب او تا مناروی مونگا تا منارا وائی دا مونگ پا دی جماعتونو که چی دا کم منارا و تا مونگ وائی دا با پا خواب پا جماعت نوا دا با خلق پا دی کلو که و پا دی باندو که با سیدل نو اغی با یو لور شی جوڑ کلی و اغی که با اور بلاو منار دا اور دا بلی دو زیتا وی دا رنا زیت دا اور دا بلی دو زیت نو دا با اور سر پارا بلاو دا اور رنا خو لر اخکاری چی خلقو تا پتا لگی چی دل تک سوکو سیگی نو قافلی والا برا شی قافلی بدا سے پیاده گرده دی نو سبت والو سو پی خرس کو نو اس لور زیت منار خلق وی نو دا منار می ولید حضرت ابوبکر صدیق فرمائے ماوی چی دا اور چی بلیگی خو سوک بی اور گرد دل تاور چی دا کشپرا باندرانا اولا کچی لار می غلط کردی وی چی ورلم یو بادی وان پی یو زنگل و پی یو بایا باند که او دی که باران شروع شو سیسیلی شو او شپرا تیار دا وی دا ورلم اگا بادی لاغی که دروازه و ما والا آواز ور که دروازه کلو که او چی دن نکم بواب دی دربانچی دی اگه وی چی من خور نلر که دا خو نور پریواته سر بندیگی و نور خطو سر کلاویگی ما ویزم میوست مسافر مو گرمی می یخنی می شوی دا او باران دی وسیله دا او قافله را نگرده ولا شوی دا مربانیو که خدا خاطر رو کماتا ورکو لوکا چی لگه شپاو کم سار بزم می چی نه قانون زمون دادی چی مون چاہتا ور نکلاو ما وی گوره دا مکه ما قریشی ما دا بیت الله گاوندی ما وسم چی سوک چاہتا وی نو دا واسطه و دا مخی کی وی او سلی راقی چی دا ما دا خبر اوری دا نوی دا آغا محل نماز ہے چی آغا کام بادی و آغین دا سی ما تخکتا و کتا وی ما تاوی چی دا کم دے میل ما دا مکی سی دی نم دے دا ما پلان کی دا کم قوم پلان کی وی آن دروان چی تاوی چی ورو تا کلاو کا دا خو دا مکی گاوندی ری دی خلق احترام پکان وی دے دن نکلم وی چی دن نکلم سلید ما تا گوری را تر غانا و او ادا سے ما تا محسوسی کی لکا چی ما پیجی نی زخم نی پیجی نم لکا چی ما پیجی نی پیجی نگلو گن دے او زی بوت لم یو کوٹی تا او را ماندی خوراک مراکم کو او بستره را تا برابر کلا اور موری را تا بل کلا گرم شم کوٹا کی را ماندی خب عزت شپاو کلا لکا دا یو کلی میل ما لکی سوچ کو چی دیستا سڑی پا ماج لکا چی دو کشوی دی نه پیجنم پا می دا بل گمان جوڑ کرده نی وی چی سار وقتی پاس ایده ما وی ما بانی بیا خوراک ناشتا ماشتا اکلا و دیر قدر عزت می کئی دا ٹک در بیت اللہ دا مخا با قدر کئی وی ما تا وی رازر پاس پاس ایده وی پا آغا زیک چکر را کاؤ دا دا عیسایانو عبادت خانه و چرچ گرجا او دی مشر پادریو وی ما تا وی رازا وی بوئی اتلم وی او کوٹے تے بوتلم وی او کوٹے کی دو گورا وی چی میں او قتل دری بوتان پکے والا دی دا کانی بوتان او بوتانو تا چی گورم نو خی طرف تا بوت زما دی ما والا شکل دی او میاس کی چی کم بوت تے
نو دا زما دوست محمد نوم دی صلی اللہ علیہ وسلم دا داغ دی او گس طرف تا چکم بود تی دا می او بل مرگری دا مکی عمر نوم دی غداغ دی خدا پاک دا مون دا بود تا دوی جو سنگ جور کنی دی دوی مون لی دیو مون خو بود خو چرا چا جوڑے خو ماها مخبر تا ولاری و دا غبا جوڑے بود جوڑو را سان کارن د چا ډیزاین چې جوړه آسانه خبره خو نه ده که لږ معمولی په پوزه کې غټه وړه شي شکل بدل شو که لږ سترګه وړه غټه شي شکل بدل شو که رنګ کې لږ تبدیلی راشي شکل بدل شو که مخ نری غټ شي شکل بدل شو دا څنګه زموږ شکلونه جوړ کړي دي دا څه مسله ده خوبی نم کمی ښه ده هغه پادری ما تر ورو ګوري مسکی دی ما وی دا تاسو څه جوړ کړي دي وی دا دې پیژندل ما وی دا اخر طرف ته خو ځیم دا میاس کی پیجنے او دا زمایو دوست پا مکہ کی محمد انم صلی اللہ دی وقت کلا رسول اللہ مبارک تا نبوت نا دے میل او دا گس تر تا پیجنے او دام زمونگا ونڈی رو دوست عمر انم دے ٹک تی دا گتا دا تصویرونا نقشے بالکل ٹک دے میرا دا وی بوئی اتلم کینو علم میں چی دا تاسو مونگلی دلی یو نا دا نور مرگری تازا مونگلی دلی دی نا دا چې کوم مصور دا نقشه جوړول دا کانه کې بوتان هغه مونږ لیدلې یو نه نو دا مو څنګه جوړول او دا مو ولې جوړ کړی دی وی دا دې دریو کسانو ستاسو ستاره دې دو مرګرو زمون په کتابونو کې صفاتونه پراته دي نقشه پرتی دي نقشه په هغه نقشو صفاتونه مونږ دا جوړ کړی دي زمون نقشه ا دا میاس کې جریدا به د اخرې زمانه پیغمبري او ته خی طرف ته مونږ او درولې ته به ړومبی مرګری ړومبی خلیفہ به او دا ګس طرف ته به دویم خلیفہ او دویم مرګری به یعنی تاسو رونو دان دازو لگوي چې نالی دلی او انسان د چا بود جوړی د چا نقشه جوړی لیدلې کتلې نه بلکې د پیدایش نه مخ کې ولا جوړی خدا غ صفت په کتابونو کې داسې موجودی چې د سوتر او د انچ فرق پم پکې نه رسول الله مبارک لخو اللہ دل بشان ور کرده دی حضرت عیسیٰ علیہ السلام زیر ور کئی و مبشرم برسول یعطی من بعد اسمه احمد زیر در قوم چه مانا پس بیو پیغمبر راضی نم بی احمدی او یواز دانا رب العالمین در طول پیغمبران رو نوا داخلی و اذ اخذ الله ميثاق النبيين لما اتيتكم من كتاب وحكمه ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه هر پیغمبر نہ خدای وعده غشتره کستا په وخت کې د اخر زمانه پیغمبر راغ ایمان بام پروړي مدد بهم کې لوی شان والا شخصیت ته سه الله پاک دنیای کفر مسلمان اکړه اللہ پاک دا غب پلاس گمراہی ختم اکلا دا کفر او دا جہالت چری خدای پاک ختم اکلے اگا خلق چی سرمن بخوالے اگا خلق چی مردار بخوالے اگا خلق چی دخپلو خویندو سر بے بدعملے کولے اگا خلق چی سکو میندو خویندو سر نکاہون تللیو اقا اللہ پاک مسلمانان کل او دا پیغمبر مبارک دا برکت نتے اللہ اگا مخلوق جوڑ کل چی تر قیامت پوری مثال بے پیدا نشی صحابت خدای جوڑ کر ڈاکے بھوی تیرے ڈاکے لونا با جم دیکھا کھولے دا سیم نہ ہو لونا بیٹھولی جم دیکھا کھولے او میں دو سارا پکورو نے زناگان و جنڈے لگے دلے بخاری کے رجے بو داود شریف کے رجے زناکار و خلق و پکورو با جنڈے لگے دلے دیکھ پر کہ زناکار ناس تا کسو پل خواہش پورا کئی ورزی دے دس جہالت مردار بکولے غلے بکولے ڈاکے بکولے چے مور سرسلی نکاہ کئی خور سرسلی نکاہ کئی دا دینا غٹ جہالت بل نشتہ دے لیکن رب العالمین دا سے نور رو خیجو دا سے نور دا نورون و نور کہ دا کفر دا تیارے مکمل میٹاو شوے اور اللہ پاک دا ایمان و دا اسلام رناغانے خور ایک لے گڑ گڑ تا اللہ ایمان و رسو شام تا یمن تا کسرا او دا ہرقل او دا روم بادشاہ دڑی وڑی پہ ختم شوی زنانا او ما شمان پنی غلار شو گمراہی ختم شوا چه دمرلوی شان والا شخصیت اللہ دنیا ترا لے گی او دا دا ٹولو پیغمبران و آخری پیغمبر بل با قیامت پوری رازیم نا نو شان بخدین اور کئی
جو سفر کے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ وئی یو سفر کے یو سلی اڑی دم یو پادری را پسے شماتی ادرے گا ادرے دم ناس تم یار یو میرا بانی کس طرح سے نم دے میں پلان کے پلان جی سے نم دے فلان کے عبداللہ میں نم دے پلان نم عثمان نم دے کم قوم سر تعلق در بنو تیم قریشی آؤ یار یو کارو کا دارو دیرا تل گو خایا یو دے کے خیٹا راضی بل دے کے رون راضی دورے وہاں تھے میں تھے ما پرون سکے ما پکی غارت دے میں نہ چاہتا رون نہ خیر وے اگے کے نہ ماتا بخا ما خل کو رس پین گری بڑا دے رون دے تغوالی غو خا اس چل دے ما چ رون خود ما پرون یو داغو وے ما تبی خیا و خبر و اورا تب اخر زمانے دے پیغمبر رون بے مر گرے بے ما جتا تو قتل نو ماولی دے او ما پے جن دے من کتابوں کی گورا دا پی رسول اللہ مبارک دا مر گرو صفتوں بکی پرات دے حضور پاک کو پرے دا وی خبر زمانہ میں یہ رشوا میں داس ہوئی ہو زمانہ ڈیر زیادہ تیر رشوا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لچے اللہ پاک کل نبوت ور کے نبوت و پیغمبری نو زمان دوستو ابو بکر مالا خود پیغمبری رکھلا میں زمان در مان ایمان منا پتہ و دے خلق ہوتا نخی خلق لی دلے وے دا راہبانو دا پادریانو دا نجومیانو کاہنانو پیشنگویا لی دلے وے حالاتی لی دلے ہو او بیا ابو بکر صدیق کوئی ماسا پتا ہو چی ماسا مرگرے دی دا جن دوست میں دی دا خلپوسو نراسر یوزے لویشو جن کشت دروغ دنے دی وے دی زندگے کے دی خود پاک ساتھ لے دی بلکل منم نبوت میں دیو منم بے دلیل میں ہو منم اسی ہو تا پوستا نکو جس دلیل شتا در سا دلیل دا وجہ ایمان نہ ایمان خو میں در باندے رہا ہوں دلیل شتا دا سرا ویوشتا سا دلیل دے وی پلان کے علاقہ کی چاہ پادری دے لے پرون دا پاسا کم طور داخ کا ترے دا غمی دلیل دے دا موجزہ دا بس نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی دنیا تا اللہ لے گا نو بیو غر شان را لے گا لے دے لوی شان سارا خلقو تا پتہو لگی دینا چی پا دمر الوی شان پیدا شو او چی کل طبقات ابن سعد کے لیے کلی دی چی کل پیدا شو سنت شو پیدا دی مختون او زمان معشوم چی پیدا شی دا نوم والا کٹ کی رسول اللہ مبارک کٹ نوم سر پیدا دی نوم والا چا کٹ کرنے نی پا خپلا کٹ او بلکی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی کل از پیدا شویم اگا وقت نم زمان عورت چاہ ندی دلے دا ناشنا روایت بہر کیف اوور وزی پس ورطا عبد المطلب عقیقہ اکڑا نومی والا کی خواد او نوم ناشنا نوم دی محمد صلی اللہ علیہ وسلم موری وی احمد بخی تک شو دوار بے یوزے کو محمدم شو احمدم شو صلی اللہ علیہ وسلم گورا دا عبد المطلب دا نور زامنو نمونو تا گورا عبد الحارس بل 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 او دا دنم تم گورا عبداللہ دا پلارنو او دا دنم اسنگ خلقو اے ناشنانم دے ورطا کے خود بے دین وسیلہ میں دا سنم کے خود محمد سمانا دا صفت لائق ستائل شوے چھ خلق بے صفتو نہ کئی خلق بے تعریفات کئی خلق بے کلا ذکر کئی خلق بے علم ذکر کئی خلق بے اخلاق ذکر کئی خوچ سمر خکل خکل صفتو نہ دی اب رد بیانے گی بیانے گی بیانے گی دی پاگ خکل پاکو صفتو نو پیدا دی او احمد سمانا دیوام دا خود حمد ہوئی دیبام صفت کی گئی دیبام صفتو نہ کئی دیبا دا اللہ صفتو نہ کئی او عقیقے والا اکڑلا او دا مکی خلقی راو اختل او پا غیبان دی روٹے اکڑلا رن بے پی ورلا مور ور کردی دی او بیا دا ابو لہب یوین دا و سویبا اغی والا پی ور کرد او دا غی سویبی ابو لہب لزیر ورکا
وی مبارک دی شستا د عمر ور عبد الله بچی پیدا شو نو ابو لهب په خوشاله کې سویبا آزاد کړو عزت می آزاد کړی. بخاری شریف کې راځي امام بخاری ترجمۃ الباب کې تعلیقا یو خبره نقل کړی دا وی حضرت عباس وی ما ډیر مدپس دا خپل لور ابو لهب په خوب کې ولید مې چې ابو لهب څنګه وی چې ستاسو نه جدا شیم ډیر په بد حاله ما دیر پا بد حالی خو صرف دا گل پا ورز بانده دی گتا کی لگونده سو پیا دی سو بیا دی اصل کی سو قیتو لفظ دی نو او بمرازی او پیو ٹول وقت پگیوی لیشه دا گل پا ورز می دی دوالو گتو دی میانس کی لگ دا سکلو شی پیدا کی گیو اغا لگونده روا با بی عطاقتی سویبا زکا دا پیغمبر مبارک پا خوشحالے که ما سویبا زادہ کرے دا سویبا چھوا بیا چھ رسول اللہ مبارک حضرت خدیجی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سر نکا اکڑا ام داوا او بیا چھ رسول اللہ مبارک مدینی منوری تا حجرتو کو او واپس حجرت نپس راغ لعراغی مکفت اشوا مده سویبه تا پوسه اوکا وی سویبه او گوره نو اغیوه چه سیبه اغا خمله دا یوی دوی و یو اغاو دوال مله دی وی دا قوم سوکو گوره کسو که وی دو سر لگا خیگل کم و دا قوم سوک پیدا نشو و رسول الله مبارک بیرد قدر کاؤ بیاد آغین پس الله پاک نبی علیہ السلام دا حضرت حلیمی پا قسمت بانده ورو لیکن حضرت حلیمہ دا طائف دا بنو سعد خاندان سر تعلق داری دا تلی مغزیت بنو سعد دا طائف دا خان نو ستر ساٹھ ستر کلومیٹر لری والا قرازی بنو سعد وطور بیا بنو سعد کے لار تلی دا دا سی غرونو کے لار تلی دا نوچے کم دے کے دا نبی علیہ السلام مبارک تا دی رضائی مور دا بی بی حلیمہ کور اس کو کور نشتا دی دا کوٹو نخشتا کوٹی دی چتون پینشت دی لاسی دو دو دری دری کزا دا دی کزا گٹو دا کانو دی والو ندی او دا سی مخامخ یو زیده وی دا اغا زیده چی کم زی که ال دی اونم والانوان چی کم زی که دا رسول اللہ مبارک سینا اشق صدر شوی دی اپریشن دا سینه شوی نو بی بی حلیمہ وی چی منگ دا طائف خز لالو مکیتا دا بدا باندو دا خذ بطنے رواج بدو چھے پا شہری علاقوں کی ماشوم پیدا شو یا ماشوم با پیدا شو نو اغا بے دا غطہ لے گلا باندو تا با لے گلا رواجو بس دی دا پارا بے لے گلا چھے دا باندو ابو ہوا خشتی دی بخکل الویش دا باندو عربی خشتی جبا صفائی جبا بمزدکی بل باندو کی چی دی نو مند ترل وی ماشومان نو فیضا ابو ہوا خوراک ساگ سبزیانی دادن شنوما بخوشی بدا قانون نو حضرت حلیمہ وی ویزاو زما خاون رالو مکی مکرمی تا یورا سر خرو یورا سر او خاو نو ویمون دیر زیاد غریبانان ویمون دون غریبانانو چی دشپی بدا ما بچو دوڑے پس جلل خوب بولا نورتا او زما او خاکی پی بنو زما سینہ کی بم پینو دیر غربتو نو منگ رالو چی دکا چی تا یو ماشوم ملوشی نو تنخواہ برا تا مق ملوشی دا اغا ماشوم پا برکت مانده ماشوم با ساتم ملو پیسے با دا ماشوم مور پلار با پیسے ورکول وی ما سر چی سمر خزی را غلی وی پا مکا کیو گردی دو وی ار خزی تا یو ماشوم ملوشو ما تا ملو نشو وی دا نبی علیہ السلام مبارک مانده بدا طول خزی پیرا لی وچی خبر باشو چی دیخو یتیم دی او پلاری نشتا نو چانا قبلاو یہ دی با مونگ لسرا کی چی پلاری نشتا وی ما تا چونکہ بل ما شوم ملاو نشو نو میں چی تشا سل ازم راشک یتیم دے نو دا یتیم بزان سر بوزما ما تا سپتا و جدا یتیم ندے دا یو ملغلر یتیم دے وی جدا ما شوم ما نبی علیہ السلام اچت کر او دے میں واغشتا وی رب العالمین دمر برکات شورو پلن چی دا سی برکات ما چی تنولی دلی وی زما اوخا که فوراً پی پیدا شو او غلان دی دا پیوڑا کشو
او چې دې مخپلی سینې ته واچو وی الله زما سینه کې دومره پی پیدا کړل چې د دم پې کارو شو زما چې خپل کم بچیو دا غم کار برابر شو او پلاره چې راتلو نو هغه اوخه چې ما به وهله او شلل او قدم به ناغشته هغه اوخه د نورو نه مخکې روانه ده وی ما تخاون وی چه حلیمی یا حلیمه والله لقد اخذت نسمتا مبارکا یو مبارک شخصیت تیرا غشتی دی ایما وطی چه نعم والله قسم پا خدای چه خبر دیم دا غصی دی دا وی ما تا مرگر وی چه حلیمی و ماغا زرو خرید که بلا دیرا غشتی می و ماغا دا وی چه دا خود اطلو نواغی طرف ندی طرف نخمونگ نمخ که روانا دا دا سنگا چل دیر مبارک ماشو وی زه پوه شم چې الحمدلله ما له خدای پاک یو برکتی ماشوم را کړی دی ما ځان سره بوته مکې دنو ساعت ته ما به لویو او ماشومو وی انصاف پکې دومره دومره چې په لومبي وخت ما د سینې کوم طرف ته اچولی و نو تر اخره پورې وم هغه طرف به خوړه که ما به بل طرف ته واچو دویمې سینې ته نو ابې نه راښ کا ماشوموالي نه وی زما بچی کې انصاف ووی او خلق حیرانو زما ساروی ساربشو مال خدای رزق راک زما دار شم ډوډۍ پیدا شو سینه کی پی پیدا شو اوخه کی پی پیدا شو او قحط په دغه زمانه کې په بنو سعد کې نو زما ساروی چې با ما خام را له نغولان زبه ډکه وي او تشی به پرسیدلیو نو خلکو بخپلو بچو ته وی او غلامانو ته چه ورشه ده حلیمه ساروی گوره کنه سنگ هم نار زی و مال را زی ستاسی ساری تاسو کم ده ساروی سروی ناری بوزه و ناری راماله نوی خلکو و زما سارو سر ساروی و زی سارول بیا بم ده خلکو نار راتل زما با مال راتل ما وی دا ده سارو کار نده دا ده زیک کار نده دا زما ده ده ماشوم بچی برکت ده دا ده محمد برکت ده صلی الله علیه و سلم بنو سعد کی میلہ با لگے دا نویزی او دلالم میلے لہ وی رسول اللہ مبارک دغی وقت قدم غشتے دے نوی ما سر والار دے اگر میلے تماشے لہ وی او سرے والار دے کاہن کہانت کئی وی داگا نبی علیہ السلام تیو قتل او وی رامن لیکلے او وی پیغمبر علیہ السلام دے مٹھونی و وی خلکا دا ما شم ملکے گوری دا با ستاسو را طبع ذریعه گردی ستاسو دا پلان نکه دا دین دا طبع ذریعه بگردی دا ما شم ملکه وی ما زر نبی علیہ السلام رو چت که و سیرین دا مهتا دی خدای ملکی دا ما بچی تا خوری سوکرانی زدیشی دا ما بچی تا خوری سوکرانی زدیشی وی یو زن رسول اللہ مبارک ما شم با سره دی وی ما یو پادری را غی نوی ما توی چرا دا سنم دی نجومیو که پادریو ماوی ددنم دی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا ستاس دی میده ما بچی دی ستاس نم دی ماوی حلیمہ دا پلاری سنم دی ما دا خپل خاون نمبر تواغشت وی ما تاوی که دا دی ما شم دا پلار نم عبداللہ وی دا مور نم آمینہ وی اسم وجہ و توی چه زمزه ما زوی ده او زمانم حلیمه ده او ده پلانم ده را تا بدل واقشتا نو شک که ده واچولم مای ولی ده وجه وی دا کلویشو کنه چه دا کم ماشوم تا زگورم و زپکی کمی نخیوینم دا با زمانگ و زمانگ ده پلان نیکه ده دین ده تبای ذریعه بگرد مای قمق لبی وقوفا چه الله ده کم سیز فیصله کولی شه اتا نشه بنده ولی دو کال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا حضرت حلیمہ کرا تیر کر دو کال پسی راوست مور چی مور لے راوستو حلیمہ میں پلا را میں سوال کو چی مور تے سوال کن زمان خودی نڑے کی گی زن سرے واپس بوزو و قانون بدو چی دو کال بے پی ورکول زیاد پی نورکول وی چی را میں وسو اتفاق داو چی پا مکہ کی وبا آوا ما شومان با ملکی دل او ناجوڑا کی دل با نو ما در رسول اللہ مبارک مرتوی چه ما خدا پیسه لکل و چه دیده نغوانم یو کال دوی نورم را و بعد در ما شوم نقصانی نشوی و واپس بود نوی واپس می بود نو در حضرت حلیمه سر تقریبا
سلور کال تیر کړي د چې طائف تلالم بنو سعد تا یو دروځي میاشوا او سخت ګرمي وا د سنور شغلې والے نو چې هلته موږ ورسېدو نو هلته مې ملګرو ته دا ټولې قصې کولې نو ملګرو ته مې راشه وګورئ ملګري خو ناست دي هغوی دا سوچ نو مې څونه سخته ګرمي ده او په دې ګرمۍ کې یولس یولس نیمې بجې وې ده په دې دومره ګرمۍ کې په کاڼي بیا څوک لاس کم ځای کې ښودی شي او مې ګوره چې مونږ کم ځای کې ناست یو نو کاڼي م یخ دي هوا م یخه ده د نور د ګرمۍ نه م ګورې نه یو خبر ملګرو دا خو د عجیبه خبره وکړه نو یو موقع کې داسې پیښه شوه چې د نبی علیه السلام تللی و بار ته د ملګرو سره ګرې چیلی سره وله دی کې د حلیمې بچي وی رامنډې کړې حلیمې پسې اله مورې زمونږ قریشي رور خو چا مړ کړو بچی ولی وی بس کسان رالی لوینی و چالی و پس رو وستی علا موری حضرت حلیم رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وی ما من رکھ چی خدای سب جنجال پیخ شو چی میں من رکھ رسول اللہ مبارک شن گوشن والا رنے وجودی اسیر پیگی وی زخو پیشم وی رو چت میں کاؤ او سینے پورے میں جخ کاؤ او کورتا میں ناوست بچی سے چلو شو وی موری وی ماتا وی مور وی موری زخو نیم خبر خودل تا ولاړو ما یو دو کسان رااله یو کس په کې بل ته وی چې دا کس ته ښه دا غوره دی ښه وی بل ته وی چې ښه دا غوره انسان رو چت کا وی دی رو چت کلم وی چې رو چت یې کلم نو چاله رو وستا وی ما ته وی چې ما یې ریګه ښه اس تکلیف ته نه ملایويږي نو وی زما د دې مرینا د دې سینې نه را لاندې ځای وشلو زه په درد نه پوهېدم او بیا زما زړه راوویسته د زمزم په اوبو یې ووینځه د زمزم اوبه یې وسره او د زړه خوا کې یو رکوټې غوټه شانتې وه هغه یې راوویسته بارې وغورځوله یو بل ملګري ته وایي چې دا مې ځکه وغورځوله چې د انسان زړه سره د شیطان د ناستې دغه جاله ده دا به ته یې وغورځوله زلی صفا که زمزم پا او بو نبی علیہ السلام فرمایی سامان ټول د جنت نه وړي بر زمزم وي ادې نه علما دا معلومه چې د زمزم د اوبو نه قیمتي اوبه دا نه په اسمانونو کې شته او نه په جنتونو کې شته حوض کوثر نام دا غوره دي ولې که د دې نه غوره اوبه وي نو بیا به د رسول الله مبارک د زړه د وینځلو دپاره هغه راوړی وي چې سامان د جنت نه وړي دا پریشان نو اوبه ولې د حوض کوثر نه وړي دا جنت ولې نه وړي وی زما زلی صفا که او زما پا زلی پاس یو مهر رو لگاو وی بی بی موری او سم دا اغا مهر یا خوال اغا سر پا وجود کی وی نما او بیا یو کاسا و دا سرو زنو دا علم او دا ایمان او دا حکمت نا دکاو اغا زما پا زلی که پا دیر گونو که وانوانو ولا او بیا زما زلی پا اغا یوزه که او لاسه پیراخ که نه درد نه وینه نه تکلیف حضرت حلیمه وی او یریده ما وی دیر او یریده چیر دا بچی نبدا ما اللہ یو سوک جوڑای اسی نخده مکا تاوان و سر و رسیگی نبی اقبل والدیلا واپس روسته دی او دی حضرت حلیمه با رسول اللہ مبارک دیر جات قدر کاو کل چی دا برال نبی علیہ السلام بوتا ادرید صحابه وی وطا پاسد او خپل صادر مبارک به وطا خور کا او پاغی به کینو لا او ام ام مور مور لفظ خبری به وصر کول یو صحابی وی وی یو بوده خزرالا رسول الله مبارک ده خپل زینه پاسد او صادر خور کا غی بوده روا رونی دیم مرتنا او پا صادر کینو لا وی ما وی که دالا سنگ خزرا که ده حضور پاک پا صادر بنده کینی او دا سنگ خزده یا رسول الله مبارک ورطا پاسه دو دوم ردوی ازته ولا ورکا وی چانه می تا پوسو که نوی ما تا بیا خلکوی که دا آغا خزده یا پیغمبر علیه السلام لی پی ورکلی دی نیری دایی مورد مدینه شریفه که دفنم دا پا جنت البقی مقبره که دوستم که تلیم مرگرو تا می قبرو خوا می داد حضرت حلیم قبر دی پا مدینه شریفه که
او مبارک حبیبی وا خدای پاک د دې پیدا رسول الله مبارک په قسمت لیکل او د رسول الله مبارک تربیت او داغه د ماشومواله خدمت دا الله د حضرت حلیمه سعدیه په قسمت باندې لیکل ډیر زیات احترام به کوم رسول الله مبارک په غزوه او تاس کې حنین کې چې کلا د دې په دې قوم په دې علاقه باندې حمله وشوا نو دیر زیاد وین دی غلامان گرفتار شو نو دیر آوستل جیرانا و توی دی مکی مکرمی سر خواه که علاقه رو سم خلق عمره کی نو جیرانی تزی نو جیرانا که ولی تنبوان خخ کرل او در طول خز ما شمان غلامان وین دی پاگه که دیر نکره نو حضور پاک مبارک تا یو صحابی را غی وی سیب پا دی قیدیانو کیو جینه دا وی اغوی که دستاسو را پیغمبر خوره ما زما خور سکم ده ما خور خو نیشتا زا خود مورو پلان نه یو پیده وی نیم خبر خو اوی چی دستاسو را پیغمبر خوریم الوتو وای وی تاسوی راوله نو دیر آمست رسول الله مبارک تر که ناستا وی ستاسنم ده وی زمان وی تا زما خوری بی یو وی زما کم زی خوری وی زما شیمانم ده او زد حلیمه لوری ما تا مون کرا سلور کال نا دی تیر کر تا ما سر یو زیلو بی نا دی کلی تا دمور تما دمور پی نا دی سکلی او ما تا نخا دما پا وجود ستا نخا پا تا دا رسول اللہ مبارک و تو فرمایلوی سن خرا تک شو دخ دونا خو ما تا پتا دا جد حلیمی لور شی ماشتا دونا ما تا پتا دا یا ما التا پیس کلی دی خودتا اشیمائی تا دی سن خدا ناغی و تقبل مطخ کارا که وی موتا ما شمانو لوبیم کولی نو مانا لگ زیادتیو شو تا سرمی سو زیادتیو که سوک می در که نو تا پا ما چکو لگو نو ستا دا غاخونو داغ زما پا دی لاستا دیو سمپروت دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمایل ویو بالکل دا زما خور ده زما رضائی خور ده زما دا رضائی مور لور ده دا سی باوکو دا با مزار ده کو او دا دی قوم چه سمر خزی دی ما شمان زوانان وانا با مزار ده کو خلقوی شیمان دی را بختا و روان دا غی دا برکت نراغی طول قوم اللہ پاک ازاد که رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدائشی بختورو اللہ والا فیصلہ کرے ودا نمی ورلد مخیر منتخب کرے و مبشرم برسول یعطی من بعد اسمه احمد اور رسول اللہ مبارک فرمائی فانا محمد ذا محمد صلی اللہ علیہ وسلم وانا احمد ذا احمد میں ذا بشیر میں زیر ورکہ ان کے زی نظیر میم یرون کے میم زی ماحی میم کفر بخدای دا ما پا برکت ختم کی یا ایوہن نبیو انا ارسلنا کا شاہدن و مبشر و نظیر من تو دنیا تلے گلے قیامت پر از بتا گواہی کے او گواہی قرآن وائی دا گواہ بیان قرآن کردے دے قرآن چی سنگ دا گواہ بیان کردے دے اقبا وائیو قرآن شریف کی رب العالمین فرمائی چی دا نوح علیہ السلام قوم براش اللہ بوتوی تاسو تعلم یعتکم تاسو تا پیغمبر ندر آگلے اگوی نا ما جاءنا من نذیر مونگ لے پیغمبر ندر آگلے لِتَكُونُ شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِدًا ندی را غلے نو نوح علیہ السلام وہی ما دیتا دین رسول دے گواہ دے سوکتے محمد و امتو صلی اللہ محمد و امت زمان گواہ دے نبی علیہ السلام فرمائی تاسو بگوئیو کیا چی او اللہ دے نوح علیہ السلام پل قوم تا دین رسول دے نو قوم بے دے در اغجین و تاو گورا دوی کم زیو
جدی گوئی کئی نو اللہ بتا سرن تپوسو کی جتا سو گوئی کے وے تا سو نوح علیہ السلام زمانہ کے وے مون گوئی نا اللہ مون فاغ زمانہ کی نو خطا پا قرآن کی ویلی دی مون فاغ وجہ گوئی ورکتا قرآن کی ویلی دی چی نوح علیہ السلام قوم تا دین رسول دی او بیا با پیغمبر پا خپل قوم گوئی کئی علا حل بلغ تو ما دین رسول دی دی پا عرفات پا میدان کے قرار کردی دی چی او دین دی را رسول دی مبشران زیر ورکی مسلمان تا دا جنت او یرائی کافر یرون کے دے دا جہنم او دا عذاب نا دا کافر خود مسلمان کی